طالبانو د پاکستان ارمان په بولاهو کړ. چین سره یې مخامخ سوداګرۍ ته ملا تړلې. د بدخشان او چین ترمنځ د سړک جوړولو کار پیل شو. دا چې افغانستان ته به څه ګټه وکړي، جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د وروستیو کې پاکستاني چارواکو هڅې پیل کړې وي چې د افغانستان او چین ترمنځ صادرات دي د پاکستان له لارې وشي، چې تېره میاشت د چین د سوداګرۍ توکو لومړی کاروان هم د پاکستان له لارې افغانستان ته راوړل شو. خو ښکاري چې طالبان پوه شوي که چیرې پاکستان بیا د تورخم لاره وتړي، نو افغانانو ته به ستر اقتصادي ګزار ورکړي، ځکه یې په بدیلو لارو فکر وکړ. تازه خبر دا دی چې د بدخشان د شمال ختیځ ولایت بدخشان او د چین د پولې ترمنځ د غځېدلي نږدې 50 کیلومتره سړک د رغونې چارې پیل شوې. دغه سړک د ورېښمو لارې په نوم یادېږي. 15 متره سور لري او د طالبانو د کلیو د رغونې او پراختیا وزارت د معلوماتو له مخې څه باندې 309 میلیونه افغانۍ په لګښت پرې راځي چې د دوی له بودیجې ورکول کیږي. بدخشان کې د طالبانو د حکومت د اطلاعات او فرهنګ مشر معز الدین احمدي دوشنبه باختر خبري اژانس ته ویلي چې له دې لارې له چین سره سوداګریزه راکړه ورکړه څو برابره ارزانه تمامیږي. اقتصادي شنونکي وایي اوس مهال چې د پاکستان له لارې د چین سوداګریز توکي افغانستان ته که په $10 تمام شي، نو د بدخشان او چین سړک جوړولو وروسته به ایله په $10 تمامیږي. دا پروژه داسې مهال پرانیستل کیږي چې طالبانو له بیا واکمنۍ راوروسته د لومړي ځل لپاره تېره اونۍ چین کابل ته نوی سفیر معرفي کړ. چین لکه د نورو هیوادونو په څیر د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو سوداګریزه او اقتصادي راکړه ورکړه ورسره لري. د اقتصادي چارو کارپوهانو د طالبانو یاد اقدام ستایلی او ویلي دي چې طالبان باید پر پاکستان خپل سوداګریز تکیه کمه او پر ځای بدیلې لارې ولټوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ، په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.